ډیرو ګرانو لیدونکو له زرغون خوست څخه مې سلامونه نیکی هیلې او احترامات ومنئ. دغه دانه دولس لکه دانې دا دولس لکه دانې دي څنګه وشمارې ده؟ دا خو ورا والله دغه دو چې کې پس غره ته پسخېږي بیا یې شکاوي وای وای بیا دا بیټې کړې ټلاوې ډېر زخمه ډېر تکلیف یې ده. ګرانو لیدونکو له زرغون خوست څخه مې سلامونه نیکی هیلې او احترامات ومنئ. هیله لرم جوړ به یاست، ښه به یاست او خوشحاله به یاست. دا د افغانستان په سطحه د ځنغوزیو تر ټولو لوی مرکز دی په خوست کې. نو د افغانستان له مختلفو ولایتونو او له مختلفو برخو دغه ځای ته ځنغوزی راځي او دلته بیا پروسس کیږي. دې ته موږ تاسې وایو غوټه، همداسې ده غوټه دې نه بیا د دې نه ځنغوزی راویستل کیږي. نو دلته یو بلا خلک په دې دغه کې په دې سفر ولاندې په کار بوخت دي، ځوانان دي او سپین ګیري دي او ښځې هم ځینو ځایونو کې په کار اخته دي دې خلکو سره. نو دوی همدغه د غوټو یا د ځنغوزیو پروسس چاره ترسره کوي. نو له مختلفو ولایتونو څخه دغه ځنغوزی دلته راځي، دلته پروسس کیږي. په ټوله حساب کې د خوست د ځنغوزیو د تجارت مرکز دی د افغانستان په سطحه. له دې بیا دې ته چمتو کیږي چې صادر شي. موږ تاسې نن دلته راغلي یو او له دغو خلکو سره ما شاتم تاسې ګوري په دغه سفر لاندې چې دوی په خپل کار بوخت دي، دا د ځنغوزیو د پروسس چاره ترسره کوي. دوی سره به د دې پروسس په طریقې او په دغه هم خبرې وکړو، د دوی روزګار به هم وپوښتو او ورسره به قیمتونو باندې هم خبرې وکړو. نو تاسې له موږ سره پاتې شئ، په پیل کې د دغه کار د پروسې او د دغه سیمې یو څو تصویرونه راسره وګورئ، بیا به موږ کیسې او بنډارونه ولرو. ډیرو ګرانو لیدونکو، ورور دولت خان دغلته نو د غوټو یو ډیر غټ سرمایه دار او تجار دی. څوک یې ونه تښتوي؟ خیر، خدای دې خیر پېښوي. ښه خو یې، سلام وخت خیر. السلام علیکم، ډیره مننه چې زرغین ټي وي والا دلته راغلي دي. ډیره مننه تر کوي بیا په تېره کې د خوست ولایت کې دغه ځنغوزی میږر وري د ډېرو لر لر ملتیکې نه بایا رټینه دا به تاسو ته ولدر کما چې دا په دغه کېږي په دغه پرې خرڅېږي. ځنه ځنغوزی پر پارک وي، ځنه واړه وي، ځنه ستره وي. نر خو ته دا دا حالات ای څه نه اټکول ستونزې دي الوکول دي ستونزې ورکې ډېرې دي ډېرې دي. تر ټولو غټه ستونزه یې ده په پروسس په جریان کې چې ده دا خو ورا والله دغه دو چې کې پس غره ته پسخېږي بیا یې شکاوي وای وای بیا دا بیټې کړې ټلاوي ډېر زخمه ډېر تکلیف یې ده. تر ټولو هغه سخت کار یې شکول او راټولول دي. او دغه چې شکوي یې دلته څنل یم سخت دي، خو چې شکوي یې په دغه کمره کې وای ودونه په دغه بیټې کې زکام د وایي مریض کېږي ډېر تکلیف یې ده. تا خپله هم په غرو کې شکولی دی که په نورو دي؟ خپله په نغورځي وښېږم، دا وطن چې سم در وښایم بالکل ډېر تک شین شوی دی. دا یو پیټی برورې ډېره سختي لري.
کا اوس دار ته په دې وغږیږه چې تا خپل څومره اخیستی کومې غوټي ستا دي دا غا درې څلور ټوپی چې دی خدای دی مودي یو دا غا یو دا غا دا یو اول ټوپای دی دا غا دا یو اول د ملګری پښتا دی سنیه ماشاءالله ماشاءالله تا خو دې ډیر مال اخیسته والله الحمدلله خو څه پښتای تو کال دی نه را برټینا چې جک شي میګ غنه دا غختنه دو شدا نو غړځوي کیمزي ته لګي غي جګ وشي خرید یې دا چې ونه شي دغه ټل زمونه ته تاون کو بیا یو دونه میک ته 15 کال دور ولول کا دا دا یو دانه دا یو دانه 15 کال دور میک دلته را ور سوال اوس دلته د شپې د خرڅې د مصرفینه د وړ افسر روان دي تقریبا شل 25 افغانۍ ایندا 15 افغانۍ پر راس یې 25 دا یو دانه دیش افغانۍ خرڅه چې سیوی چا موټر کې ریپ سو واچاوې د زخمتین افسر وبس دا 15 افغانۍ تر راس په دې ودانه کې په اوسات ډول څو دانې ځان غځوي دا که خبرې را چې رغه غټه وي ځنه چمجای ووهي ځنه خروپه شي ځنه مراض وکړو ان 15 نه غورځي دومره کوي شپته پرې راپ کوي تر ټولو ښه غټه چې دی تر ټولو ښه ځان غځوي چې دی هغه د کوم ځای دی هغه د پکتیا دی پکتیا دی پکتیکا دی ځنه پکتیا دی ځنه د لوی پکتیکا دی د وځي زدران چې دي دغه خاله غوټه دغه علاقه ټول خاله ټول خاله او د تا غوټه د کوم ځای ده یما غټه خو د دغه دیرخل ناره وتاي د ځکه سرګوډه وتاي د وځي د پختیا خاطر د پختیا نه سټه نه د خاطر د وځي د خاطر ګرځي سړي دوه علاقه کې وځي ول سوالای دو وځي زدران وځي زدران کا ته به یو کار وکړي چې ما په دې ملګرو وګرځوي شي د دوی د کار پروسس به مو وګورو خبرې به مو سره وکړو څنګه د خاطر ډیره به خوښه ته به ما ملګری شي په دې ډیر مرګلای دو دا غزت سمرګلای په داکه وازیا ز سینځم څکم تاسو به دا غوښتنه تاسو نه ډیر لرم چې تجارت د زرغین ټي وي ته ډیر مننه تر کوم چې دا جنغوزی کیم خرید چکی باید خای وکړي چې وای نه کی دا وړه زمونه بربود صحیح خبره ده ها چیرې وګرځي ګورازه بس در بلور شي ور عبد الرحیم بو وګرځي زبم لک سات بم ذهن بم باداش سات ډیر وخت دی کار کړی دی والله دا وطن در وخه ما ټوکا بنک کما خو نه ډیر سر جبلا ول دي څنګه ټوکه کوي زه ټوکه مګا بس والله بس دي صحیح شو چې په هغه حالات کې میګو وینا ویډیو د تاسو کم یې خره انسان هیڅ پارک نه وي هغه غرونه کې هغه غرونه کې هغه غرونه کنه بختار خر ځین چې ډیر پر ریغوي په انسان یعنی دومره سخت کار دی دومره هغه وی چې بوجا خر په څه خوري ور انسان یې مري والا یې والا ډیر زحمت دی په شریکه کار کوي نو شریکه کار کوي زه خیر به غواړم کله چې دومره د شکولې تر دې ځای در رسوله راځه چې مختزو نو دا ډیرې چې دی ټول د غټ دی او د ځوانان لکه د شي تاسو ګوري دوی په کار اخته دي دی خواته دا یو ډیره لوی ساحه ده زه به یو څو او ای تصویرونه تاسو ته دروخه ما چې ډیره لوی ساحه ده خلک ټول په کې په کار دي زموږ زوی نو دا ته خبرم کوي دا خدای پاک دا ته صاحب کړي د ژمی یا اور په بالاوي سي شو اندا غز منا چې دوه نیت کار نه لري اندا نو ما مصروبیت ولري میګي دوسته و تروري پر ډیر زحمتونی د کاوسرای بیا دوی شي د جنغوزای میکته وبسي ښا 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 دغه خلک چې مثال د زنغوزی وباسي دا کشکره مکتاسي ورته وایو چې دینه زنغوزی وباسي هغه خالی دغه چی پات کیږي دانه چی پات کیږي خالی چې د جنغوزی تر توی شي ټاکي وه کنه او دا بیا دوی سي دا بیا د شایر کوي لکه پټرول د بجاره چې وی دغه بیا ژمی چینل لري یخ پر ازي ساړه پر ازي او دوی پر ډیر هغه وی د توتان متان مندته هغه چوي د طبيعي غسرای واده نفسي وی چې بیا ډیر خیر خالی زنغوزی تاسو وباسي او د کشکرې دوی ته پاتشي او د دوی مزد او اجرام دغه شې ده نه دغه دا شې ده دوی مزدوره دغه دا میز دی را دو لا ته تر مزد وروري ډول ډایور سره وروري دې راجو زونی والله چې دې دوی پاته لاړ شي په دوړه دا په دغه په د تارونو کې دغه توکړه ده دا معنی دوی بونډری ده دا بونډری دوی دغه چې څوک دلخ اغه نه لري چې وی دای دوی صحاد د دوی چې د تورینې اخ کړي دي بل سړای نشي ورتلای په بل زی غاګ نشي کړای دای دوی صحاد نشي کړای دوی صحاد کا غلاوی خو نشته دلته نه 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 الحمدلله ټل به تار سړای څلور تین زکات لري وي ته فریت وي کا شپې پارای وي بس داغه دوچ داغه ته څوک بل څه غاګ نشي وي ته ټول د کاروبار خلک دي کاروبار خلک درځه
Vedeți cum e fată. Adaga dagal andi ce şey idi da? Daga gulfa da da bir germi var kevi, sau var kevi, bir sau. Ha? Ye da gita do. Da. Oho ho, daga da hazana da işte pe hesap. Ha? Lirka. Da ce ruri bia bă garmi ver kevi. Saidu da ce garm na ki bia ya u nah kevi da bă shulwa chave bia bă garmi ver kevi ya na ba ce dus lmir ta ubus bia dera kha gara ki gi sai razi. Taza era ore de da. Da taza era ore de da bla spinzala shpe da shai tu ver kevi ce pata shi o jan gozai na kharupi gi o mushkil na lari ce bia da ga tu ver na ka jan gozai brag rati el ul hewa de ka ul no khali kharup shi. Da. یو اړخ په غره کې پخېږي بیا بدل ته پخېږي بیا زحمت وبس ډېر انتظار به وتا کې ډېر شپه به وتا ته راوي دا دا زحمتونه دا څه دا سپین جن وزې خړل دي اوس اوریا خبر نه ده ډېر مشکلات لري بس فلسطین د افغانستان دوه مازن نر خلکو وای بایت لګ دوی ته ریټ کې خبر کړای شي څه وی چې میکتام کورو بسې دا بیچاره ګونه دا نر ډېر استین دلاري دا وای ورشکوي ډېر زحمت دی دا سیدا دا سیدا دلته دا غیران ناستی او شین چای هم ورسره شي لکه سودا یې ښه کړی ده. سلام علیکم. مشره جوړې په خیر جوړې سیاد دې ښه دی ژوند دې ښه دی ښه واښه دی شین چای هم تیار دی بالکل تیار دی تا اخیسته خرڅوې څنګه کینه تر زه دلته زو ته خبرې کوم تر شه دلته رضا جی رضا دې خو ده تکین تکین اجرازه تر از 10 دقیقه نو تو درګه راځه اجي نوم درته وای محمد امین اجي اخیسته دي د خرڅ کړي دي څنګه حساب ده اخیسته دي خرڅ کړي من دي ګډ وړي حساب نه ښه څنګه دي بازارونه شکر دی بخي ښه دي لک چې لیار سره سیخ چې ان شاء الله نه راوږي خو ښه ښه سکه لوي قیمتونه ډیر ښه دي قیمتونه ښه دي خو قیمت بیا جګون نه دی لیدل جګ ما خست هم دي دا چی شي ورته وای دا د غټ سختنانو ته موږ تاسو مثلا څوک چې باغ ولري هغه ته باغوان وایو باغدار ورته وای دوی ته چی وای دوی ته خو دې دې دوی نوم شته کنه شته د غټ ټیکادارانو ژوند نن دا څه نوم دی د غټ ټیکادار نه یو هغه تجاران دی یو هغه خپل د ډاډي چې موږ تاسو وای ډاډي لري نه دوه خلکو ته سو وایو خو دغه د باغ ولا دی دغه یو د غره ولا دی باغ ولا بیا په غره کې تجاران یا خلی دغه تجاران د منډې کې چې کوم خلی دغه بیا په غره کې مخلي دی دلته بل دی راوړي به دوی په نور خرڅي دوی ته راوړي به په نور خرڅي ها ته کوم یو غرونه نه راوړي ک دغه ځنه اخلي بل ځای زه خو د غرونه راوړم بیا یې خرڅم بیا دلته خرڅوي ها تا چیرته اخیستی وو ما افغان دوبی کې افغان دوبی کې دا خوست پکتیکا ته لاړ شي زنغوزی خیوی خیو نخی خیو زنغوزی خدی خو خالی چی ریتون آوان سیلا چی ریتون آوان سیلا جگ بیدلی دی تا گران آخیستی نو گران آخیستی دی زخ دای دیو که ریتون سام شی یو کیلو خ زنغوزی یا هم دقا تا دا اغوان دوبی خ خبر وکره سو تمامی گی دا غاه سی ساپ هم نده کده خو گوٹ نچراوزی انشالا نا دیر جگ بان نتمامی خدا غاه دری زرا خوشو که دری نیم زرا دست تمامی تا تا درنیم زرا خپل ته حساب کلدارو دی نه تقریبا 1500 افغانۍ یا 1200 دغه ښه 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 ډیره مننه موږ دغه دغه تصویرونه یو څه در باندې ګورو چې د خلک کار کوي دی مخته دي زحمت باسي بیا هم له موږ سره شي د ساحه کې نو مختلف ډول زنغوزي پیدا کیږي لکه دغه سره واړه غټي یا واړه دانه لکه دغه سره چې دا غالب ګمان د ارزان وي نسبت دا غټ وته او غټ شي د پغه کې اتمندانی هم زیات دي او خې زنغوزي هم لري د کومې د دې وړو دانه د غټو دانه خو دي دا د غټو دانه به اتمندان زنغوزي هم غټ وي دغه سره
نو دا دا خلې تیار خلاصې کړې دي او کله چې دا زنګوزی لک خام وي دا خلې ډېر سختې خلاصېږي خو چې لک پوښ شي دا ډېر خلاصېږي نو دلته سپینګيري او ځوانان او مشران ټول په کار اخته دي زه داسې زم لا هغه بابا سره کینم بابا سره یې جوړې په خیر یې نوم دې چې دی بابا حکیم خان حکیم خان سو کاله کې دا د غټو کاروبار کوي د ځان غوځیو یستو خصین کوم وختای پوکي څنګه لا ناکام وختای خلک وایي دا ټوله ګټ د ځان غوځیو والا وکړي څه ګټ یې وکړي دا په تو خو دې پلورینا په خمزه کې ورونه کنه دی وای رویو ها دا په مزدوري دی دا جزانې خو دې وشمو ته ځب وو ها تاسو څه پکوي مازه ا ایتہ گاٹ پدی کی چھے رچ مسان تے سفر مدا وہ ویسل درگاہ پہ واسل رونا لگ جو ہاں جے جی میں گزارا مو پتہ ہن دا کشکر ایتہ تہ گاٹ کی بات چھ دا بس دا گاٹ کی ہاں سمرا وقت کی چھ تہ دا کار کی اج سر مدا ایتہ یرا پہ وہ کول کی گدا کی وقت پہ وہ کال ہاں دا ہن وہ شروع کرے مخ کی دس کار کو اخ مدا تو روم درے کی لاندې دا چې عمر په دې مزدوري کې تیر شوی همداسې مزدوري کې تیر مزدوري کې تیر دی بچیان شته الحمدلله سو درې دی درې دی هغه اندر سره دی دلته نه کا کور بول کې نه کوي هغه په خپل لارو کار کوي ساړه خپل لارو کار کوي کا نو تاسو وګورئ لارګای ور سره یې دی بابا لرګای غټ ته او تا لرګای وړکای دی دا څنګه حساب دی بابا په بازار سره خپل په طبيعت جوړ کړی وي کا یار سړی د لرګي د ډول معلوم دی کا اوس تاسو سونه پر دلته په دې همدغه ډېرې چې منې ولې سونه پر ورکیست لاس پنځلس نفر یو پنځلس نفر په شریکه شریکه هر سړی ځان ته ټکوي خو سوی تا وې د کشکری سره ګډ وړ دی دا څنګه سره جلا کوي بس ده کومه غټه ځان د شړې زی ځان د شړم ده ځان د شړیا سره ښه دی خو ته شاته ځان د شړې ښه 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 تر ازه چې زه لیک تشریح کوم دا دغه ډېرې دي چا ده اوس خو دې ټول یو ځای نه راخلي ځان غوځي دا ډېرې دغه کشکرې دي د ځوان شو ورپسې دغه ډېرې دا د دغه ورور شو دغه ډېرې دي بابا ده نه دغه دې دغه دي تا ده دغه ډېرې نه دي بابا ده دا سه ټول نو دغه خپل برخه بل خپل فاته دغه کی ززم تاسې دلګ د دې فاته ولاړ شو څنګه پیرا جوړې سیاحت دی خلې خدای دې خلرا خپل نو ته غټي نه اخلي خالي صفکه دا غټي مونږ دي دا خپل دي څومره ما خستې دا ما خستې دي دا سه شل لگا غنه ما خستې دي د شل لگا باندې او څومره دي دا دې غټو نه یو خو چې کله زنګوزی شي دا مثال کیلو په کیلو خرڅیږي صحیح دی وزن خرڅیږي مخکې لدې چې په دا غټو کې وي دا چی شي تاسو اخلي په کوم اندازه اخلي دا اس مونږ بیټ اخلي ونه اخلي ونه پسو ونه حالت دا غسه ډېر ونه وي هغه اخلي دا غسه چې هلته ضروري یا ګټه وکړي کلا ورا د مونږه نقصان وکړي اوس په زرن کې لاره بند ده اوس دا سه مشکل دي چې میته نقصان کوي او ګټه نه کوي اوس پتاوان کې است اوس پتاوان کې ځکه چې لار نشته د صادرول لار نشته یو خبره ده دا زنګوزی چې مثال ډیر وخت وساتل شي عمر وای وزن کم وي رښتیا دي وزن ول نه کمیږي دغه سل کیلو بوجي ده که دغه پشپا په ورس کې 15 سلور کیلو زنګوزی کم وي سوای ده کم وي په سل کیلو کې په وش په ورس کې سلور کیلو وزن چې کم کی دا هنو څومره کې دې معنا غاټه نه کوي توان کوي چې څومره کې دې مونږ نه توان کوي یي سده دې داسې دي چې وزن کښتا چې غرمې وای وزن ختم کی قرار قرار وچیږي او وچیږي چې وچی دا قیمت هم شاید د نور ته لوړ وي کني نه غي وچې قیمت کم وي او د لوند قیمت زیات وي اوسونه پاکستان ته لاره شته نه په کوبل مونږ ته لاره شته اوس ډوړه غیر بند دي دا ولا سخت ده نو چې لاره نه وي او دلته وزن در پسې کمیږي دا وزن وچ کمیږي ناتمن توانی کېږي دا توان دی زه د خیر پیخوي نو ملګرو زه بلګ دا سره وزم دا خلک دلته په کار اخته وي متاسب بلګ دی خو ته لاړ شوارې خو ته خلک هم دی مېدا کاروي اخته دي ټک ټک روان دي ځوانان دي او ماشومان دي سپینګيري دي
ته خې نوم دې چه ده؟ فرهاد. فرهاد جان ایده نوم؟ جاوید الله. جاوید الله. جاوید الله چه رته وای؟ موږ به چه درته وای؟ چی شي چې دې زړه کې وي هغه راته وای؟ موږ به څه درته وای؟ تا ویل چی شي راته درته وای؟ کا تجربه به کې لري ته به دی وړاو عمر کې پوزدان غوځي کې تجربه پیدا کړې شو دا کاروبار دی کا تا اوس اخیستي خرڅ کړي دي څنګه دي تا سا کوم یا نه دی اخړي تا خپل غټه ټاکو چې غټه نه خلاص شي بیا په جن غوځي اخا کا اته غټه هم خپل دي پاکه هم خپل ته نو ټوله ګټه ګټه کوي دا به چی ګټه خو هم تا په غټه چې کار شي پاګه کې به مين نه جن غوځي او چی یا ها کا یا څومره دی اخیستی اوسه کال؟ سا کال دولس لکه غټه دولس لکه نه دولس لکه غټه دغه دانه دولس لکه دانه دا دولس لکه دانه دي څنګه وشمارلې؟ دا خو شمیرې نه راخپل اوس دغه تاسو لږ لاره وکړئ اوس دغه غټه دا ده معنا دولس لکه دغسې دانې دي اخیستي دی به نو اوس ناست دي دولس لکه دغسې دانې شماري دا هم یو هنر دی کا نو دولس لکه دانې دي اخیستي نو پسو دانا په دېرش کال دار څلوېښت کال دار دا رقم ته مېږ ته خپله ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېره مننه کور ودان نو دې خوا ته ټول اخته دي په کار دغه ماشومان دي تاسو هم کار کوئ نه ته راشه دې خوا ته راشه ته راشه دوی نه غږېږي دا ماشومان چې دي دوی هم په همدې کارو اخته دي دا د زنغوزیو د کاروباریانو سره ښځینه او ماشومان هم په دې کار کې مرسته کوي هم په غرونو کې هم دلته چې راشي دلته د سپا کولو په دې پروسس کې یعنی په هره مرحله کې هم ښځې او هم ماشومان هم سپین ګیري دا ټول مثلا یو مکمل کورنۍ په یو کار باندې اخته وي نو هغه که پاکوونکي دي او که راشي کوي هغه خلک دي د ټولو هغه سیستم دغسې دی نو ته ولې کار نه کوې؟ زه کار کوم به غوټه به څنلې دی بل کور ته وي دغه غوټې بل شای څنو یې لرګي نشته ساک ژمی سخت دی باید لرګي باید مقدار خوشې شي پوسې هېوادونه پیدا وکړو اوس دا کشکره تاسو ته د سون دپاره مثال چې بیا په ژمي کې وسوځو ژمي کې باید بخارۍ کې وسوځو هغه کې وسوځي موږ لرګي شته نه دي باید دا کور باید وکړو مکتب ته ځې؟ هو مکتب وایم اووم سیم کې یم دا مکتب وایم چې دغه نه وایي بیا مکتب اوس دغه دي مکتب اوس پرېښي مکتب ته نه ځې اوس؟ نه اوس مکتب څه رقم ته ووایي دا وخت دا غوټې دي درسونه مو دا رقم ته وشي دي ډېره مننه ډېره مننه نو دوی د دې کار دغه کوي دا غوټې دي کوم ځای دي دا زنغوزی دا خو د هغه د لویه پکتیا دي پکتیکا اورګین د اورګون د خوا ده داسې فرق شته چې مثلا موږ له سیرې پېژندی شو چې دا د پلاني ځای دی دا د پلاني ځای دی موږ خو به یې شاید نه شو پېژندلی تاسو یې پېژندلی شئ دا خو دا فرق دی چې غټه غټه چې وي ده د نږدې علاقه وي ځنه د نجراو نه راځي ځنه د لغمان نه راځي د جرلبوتي خوا نه ځنه د پکتیا نه سي اوغاندو بینه سي هر ځای نه ګوډ ګوډ غټه دلته راځي هغه خو راځي اوس مثلا داسې په سیرې پېژندل کېږي چې دا غټه د پکتیا ده دا غټه د خوست دی چې کله ته دغه تجار شو بیا ډایرکټ پاته ته لاږي چې دا د لویه پکتیا ده د خوستی علاقه ده دا د تنګي د خوا د پکتیا هر ځای غټه هر سړي ته پاته لاږي دا د دغه ځای دی دغه هلته فکر کوم زنغوزی دغه شوي دي پروسس شوي راځه وګورو دا نو چې زنغوزی له ټولو مشکلاتو او له ټولو مرحلو تیر شي نو دغه څه یو شی زورنه جوړیږي بالاخره زنغوزی شي دغه صوب سي دغه بیا سپي ور کوي ډېر استین دی دغه سپي ور کوي اخ چې نه کوو دی ویني او وړا دې کار لا نه دی خلاص شوی دغه په پکتار ولې او بیا بي وای هي او ځنه خلک دغه غاړ شکر وي ته یک څه وي ته غلبل ها غلبل باندې بي وای او دنا به خرابه دنا به یې خچا چن مول بتل داسا وګسن مکمل ویني دې دې کلام کار پاتې دی کار راینه باید پاره ګډا بوجای کی او دوی ورځ کار دناګي بي خو کوي بي او دانه دانه یوایو دانه بشمار تا حال ته وچ غټ تر کم شمار او دا به یو دانه په لوس وه کا اوس ګوره ما خو مخ کی زدی ته ایران چې دوی به دولس لکه غټی څنګه شماري دوی نو دغه ځنغوزی هم شماري
ته دا نو وګوره دا دی په داغه چونه شمره انداغه پیش ختم دی دا به سپیکوی دا غوینه چې موږ هله دی دا به خو دا چاغنه کې مارکیټ کې بیا غوته د کنه سی ارزانه مال نیم کې اوس په دې کې مثلا ماته پوښه دا نه راو بس داغه کې دا انداغه پیش دا نه شو دا انداغه ختم دی دا چې دوه ډاکه غوینه انداغه داغه د دې توای تجربه وای دی لم مور دی نو زه خو نه پیژنم چې کومه یو پوښه ده کومه وخت ده خدای پیژنې چې دا خدا او دا ډاکه ده نو دا سو زنغوزی د افغانستان زنغوزی چې دی ډیر ښه نوم لري او ښه خبره ده چې په نړیوال به مارکیټ کې ورته بازار وموندل شي دغه زنغوزی ډیر ښه زنغوزی دی او ډیر طبیعي دی نور هیوادونو کې هم زنغوزی شته خو دغومره طبیعي او دغومره خالص نه دی لکه دلته په افغانستان کې چې دی نو لازمه ده چې په نړیوال بازار کې ورته مارکیټ وموندل شي چې له بده مرغه تر اوسه پورې دغه زمینه نه ده برابره شوې دغه ته شتور ولاږي څنګه شتور شتور چې وي سړ ځوی وي د سړ ځوی کې کیک د بیا د اوا ساتلای شي شتور ځوی نه لري بخی ز شتور ځوی نشته د افغانستان کې افغانستان کې نشته یو هم دا ډیره غوښتنه ده د افغانستان نیمه هیواد د مشرونو نه چې دغه باید پاکستان ته پدار هغه مات ویر نه کی دغه تخپل کوبل نه جیکو په منظم ډول جیکو په حک ماته جیکو دغه ډیره غفتنه د چور یال ته زیاب یال ته مننه بل هوا تا غاټه کی باید افغانستان موادو یا افغانستان د خپل تجربه خپل غاټه باید دوی کوو خپل د افغانانو شي افغانانو یو خبره چې ما اوریدل هغه دا دوی چې دغه مثلا د تاسو د زنګوزي صفاکې پاکستان ته یو سی یا کوبل ملته لاغه ځای بیا مثلا پاکستان د چی یوړل شي پاکستان کې ساتل کیږي او یو سکار نور پی کیږي او هغه بیا خپل نوم خپل لوګو او خپل نوم نور ملکونو ته صادروي دا رښتیا ده کار دا غا چې کله پاکستان ته دوی سی بیا ته یې ځدې میږي خپل وطن مول دی دا د افغانستان مول دی پاکستان د دومره مول نه لري کیم سر خدینه چې افغانستان سره دی او ځغان تاریخ تر کړای دی دا غسر او دا وطنم ټل جنغوزای چې لري یا کم دوی الته او ایسی نه را دغه پرمایش به دغه ورکه وړه چې دا د پاکستان دی دا وړه د افغانستان مول دی او دا غولته دوی زینه ورته جوړ دی میږي دا افغانستانه حکومتنه د حکومت نه چې دغه ته زوی جوړ شي خپل شتور جوړ شي چې دوی اینه څومره یې حقیقي مشکل نه وي تراسي دا چې خراب شي بس هر سړی ته پلاکاوه لکاوه نقصان ده واقعیت ده ډیر زیاته مننه خدای دې خوشاله لره آباد شي زیاته مننه روان دي دوی تاسو چې دلته دومره سینده کړې دوی تاسو نه ډېره مننه خد دېګم کړای دا ډوډۍ را سره وخره او بیا بل خدای مو خاله ډېر زیاته مننه خدای مو خوشاله لره موږ تاسو لګ دا غبل ډېرې ګورو چې ډېر زیات مال پکې پروت دی شا خبره بیا بن الله خیر سره خبرونه پای ته ورسو دا تاسو وګورئ چې زنغوزی دي خپرمانی دي او د خپل وطن مال دی افغانستان د وچو میوه یو له تر ټولو لوی صادرونکو څخه دی او په هغه وچو میوه کې بیا زنغوزی ډیر مهم ځای او ډیر ښه ارزښت لري نو تاسو دا زنغوزی وګورئ دا زحمت وګورئ چې پکې ستړی کیږي نو د دغه زحمت نتیجه باید هم ښه وي چې متاسفانه تر دې دمه هغسې نه ده شوې نو په دې هیله چې دغه ستونزې د دوی حل شي دا خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي هیله لرم چې تاسو به خوښه کړې وي خوند مو ترېنه اخیستې وي تر بیا به بلې خپرونې چې د زرغون فوس د یوې بلې سنډې درته وړاندې کوم ماته اجازه راکړئ د سپېسلي څښتن تعالی